په دې وروستیو کې له افغانستان څخه ګڼ شمېر ځوانان بهر هیوادونو ته د خراب اقتصاد له امله د مزدوري لپاره ځي. خو دا شي ځینې خپل هدف ته رسېږي او د ځینو جنازې تر کورونو رارسېږي او ځینې آن د مرګ او ژوند پته نه لګېږي. عبدالفتاح یو له هغو ځوانانو څخه دی چې د ترکیې په مرز کې پاتې شوی. داسې ولیدلم دا لاسونه داسې پاتې وو، دا بیا یخوالی وو، دا ګوتې تورې شوې وې، زما دا ګوتې دا تورې شوې وې، خو د واورو لاندې شوې وې، بس څه د واورو لاندې شوې وم. زه هماغه تف چې را کړی زما مخ راوتې و، چې مخ مې راوتې و، زه خو غیر فعال وم، ضعف شوی وم. ما داسې فکر کوو چې زما صرف جسد ورسېږي کور ته، نو هم زه پرې ډېر خوشحاله وم. دا نن چې زه روغ یم خپل کور کې. د ترکیې ایران پر پوله درې ورځې له واورو لاندې پاتې شوی دا ځوان چې د بدن ځینې غړي هم له لاسه ورکړي، د سفر بوګنوونکي کیسې لري، خو غوښتنه کوي چې حکومت د ځوانانو ته د کاري زمینې په برابرولو سره بهر ته د کډوالۍ مخه ونیسي او پرې نږدې چې ځوانان د قاچاقبرانو پر غوړو وادو وغولیږي. مونږ چې دوکه کېږو خپل د افغانان دوکه کېږو، چې ځکه هغه ډېری قاچاقبران چې دي دا افغانان دي. هغه افغانان هغه پیسو ته ګوري او د هغې آیندې ته نه ګوري، چې دغه زما افغان که زه په دغه لاره ولېږم دا خو مرګ سره مخ دی. هغه هغه پیسو ته ګوري، مګر دې سره دا فکر نشته دی چې زه دا زما د وطن بشی دی، دا په لاره کې ځای کېږي، دا فکر ورسره نشته دی. خو ټول دروغ دي. دا که څه هم په تن نیمګړی عبدالفتاح له خپلې کورنۍ سره یو ځای دی، خو له بیرته راستنېدو وړاندې د مرګ آواز خور شوی ټغر نه دی ټول شوی. پلار یې د نوموړي په نیمګړي بدن کې پر قاچاقي لارې بهر ته تلونکي ځوانان ښه درک کوي او له همدې کبله غواړي چې د وطن ځوانان باید د عبدالفتاح په څیر نیمګړی او یا هم د تیر په څیر د سرې تورې په ځای په پردي دیار مړه نه شي. هغه پلرونو نه مې هیله دا ده، خواهش مې دا ده چې د خپل اولاد د دې خپل د دې کور نه او د دې خپل د ولسوالۍ نه باید ونوباسي، له پردی وطن څه کوي. هیله مې د ټولو نه دا ده چې دوی د خپل اولاد خپل په څنګ کې وساتي، خپل په کور کې وساتي، تعلیم ته یې ولېږي، تربیه ته یې ولېږي. د بلخ د کډوالو او راستنېدونکو چارو ریاست مسؤلان د خپلو داسې هڅو خبر ورکوي چې په راتلونکو کې به یې په ترڅ کې ځوانانو ته کاري فرصتونه ایجاد شي. دوی د خپلو چارواکو د هغو سفرونو یادونه هم کوي چې ایران او ترکیې ته یې پر قاچاقي لارو د تللو افغانانو د ستونزو حل په موخه کړي. افغان کډواله سي افغانستان ته راغلي یا بعضې ځي پاکستان ته د کار دپاره یا ترکیې ته د کار دپاره ځي، په مرزوی مشکلات دي، نو هغه مشکلات هلته خبره سوې ده. انشاءالله ټول افغان کډوالو او د افغانستان چې څومره هیوادوال دي چې دوی په مرزو باندې تکلیفیږي، ځورېږي، د هغو په ستونزو باندې خبرې کړي دي. امارات اسلامي په تلاش کې دي، انشاءالله دا ستونزې به حل سي. که څه هم د افغانستان اسلامي امارت چارواکو بهر هیوادونو کې د کډوالو ستونزو حل کېدو په مخه یو لړ سفرونه هم کړي چې لا هم دغه ستونزې نه دي حل شوي او مرزونو کې له کډوالو سره تاوتریخوالی ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دی. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ.